دا خو به ما اوریدلی وي که نه چې رمضان جانی او پټان جانی. ګورې ملګرو په دې سایټ کې چې تاسو ته دا کومه ویډیو ښکاري نو دا په لاهور کې په بازارونو کې سرعام ګاډۍ لګېدلي دي او هر یو کس ورځي او په هغه کې خوراک کوي، روژه نیسي نه او خوراک پکې کوي، روژه ماتوي. راځي په دې سایټ کې سره دغه ویډیو پلی کوم، تاسو دغه ویډیو وګورئ. د لاهور بې غارې ته یي خمر کرو. تاسو خو به ویډیو کتلی وي، ډېر ته افسوس مقام دی چې په کال کې دولس میاشتې وي او په دولسو میاشتو کې بیا یولس میاشتې مونږه بوزه وي، خو دغه یوه میاشت بیا مونږ دپاره الله پاک روژه راوستې وي او دغه ته هم مونږه د ټینګې نه او مونږه پکې بوزه کیږو. نو ګورې ملګرو، بیا داسې حکمرانان په مونږ باندې الله پاک مسلط کړي چې بیا مونږه چغې وو مونږه ګراني راله او ګراني راله، نو دا زموږ د خپلو عملونو د وجې زموږ نه الله پاک ناراضه شي، بیا په مونږ باندې دغه شان حکمرانان نولي، ځکه چې دا روژه چې کومه ده دا هم الله پاک پرس کړې ده او د دې به زموږ سره هم حساب کتاب کیږي، به هم زموږ نه تفوس کیږي. نو حکومت له هم په کار دی چې په ده باندې اکشن واخلي او داسې خلک بیا ونیسي، ځکه چې د دې سره زمونږه کم را روان نوی نسل دی هغه هم خرابیږي، بیا به هغو هم دغه روژې نه نیسي. نو د پنجابیانو کار هم دغه دی چې بیا دغه وایي چې وایي پټان جانې او رمضان جانې. نو الحمدلله، شکر الحمدلله چې مونږ پښتانه یو او پښتانه خو په دین باندې سر ورکوي، نو که هغه مونځ وي که هغه روژه وي که د هر د الله هر یو حکم وي نو هغې ته ښه بالکل تیار ولاړ وي. خو دا پنجابیان دي دغه خو دغه خوله نه غي، روژې هم خوري، داسې چې نور څه هم غلط کارونه وي هغه کوي. نو الله دې په دې باندې رحم وکړي چې دغه د الله د حکمونه ومني او روژې ونیسي.